السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. زمونږ د نن ورځې درس چې دی هغه ایټم نمبر 6 دی او زمونږ د لیسن چې دی هغه دی مای. صحیح ده چې مای لمونږ سره پوزیټیو پروناون دی. صحیح ده، یعنی دا ملکی صفتونه دي یا پوزیټیو اډجکټیو دي. صحیح ده، کله چې د نوم پر ځای وکارول شي، یعنی د اسم پر ځای وکارول شي پوزیټیو پروناون، او که چیرې د نوم څخه مخکې وکارول شي نو پوزیټیو اډجکټیو دي. صحیح ده. My name is Umar. صحیح ده. My name is Umar. خو دلته اوس چې د پوزیټیو اډجکټیو دنده ورکوي. صحیح ده. My name is Umar. صحیح ده، ځکه په موږ سره چې د سنټنس په سر کې هم راغلی دی. My name is Umar. زما نوم څه شی دی؟ عمر دی. یعنی دا هلک وایي چې زما نوم څه شی دی؟ عمر دی. My name is Umar. ادا جلکی وایي چې my name is سارا خان. زما نوم څه شی دی؟ سارا خان دی. کار دا دی چې دغه سره موږ پوزیشن او اونرشپ خایو، یعنی چې یو څه زما دی، زه مالک یم. صحیح ده. نو دې لپاره موږ تاسو کولی شو دا استعمال کړو. This is my shirt. صحیح ده. او دا هلک څه شوی؟ This is my shirt. دا خپل شرټ یا د کمیس ته اشاره کړې چې this is my shirt. صحیح ده. شرټ څه ته ویل کېږي؟ کمیس ته. همدارنګه this is my dress. دا جلکی وایي د خپلې جامې کالي نیولي دي چې this is my dress. صحیح ده. ډرس چې دی زنانه کالیو ته ویل کېږي. همدارنګه اوس دا فیس تاسو لیدلی شئ موږ سره. صحیح ده چې دا یو مخ دی او دغه پارټس اف باډي چې کوم دي هغه تشریح شوي دي چې my eye څه ته ویل کېږي؟ سترګې ته. my ear غوږ ته ویل کېږي. صحیح ده، غوږ. همدارنګه my nose چې دی پوزې ته ویل کېږي. صحیح ده. همدارنګه my lip څه ته وایي؟ شونډې ته ویل کېږي. هغه شونډې ته lip ویل کېږي. my tooth زما غاښونو ته ویل کېږي. صحیح ده، غاښ. my tooth. همدارنګه my tongue زما ژبه. tongue څه ته ویل کېږي؟ ژبې ته ویل کېږي. my leg. همدارنګه دلته وګورئ my face. دکې یعنې یادونه له ټول مخ کړی ده. صحیح ده چې my face زما مخ. مکمل مخ ته څه شی ویل کېږي؟ face. همدارنګه my arm زما مټ. صحیح ده، arm. دا موږ سره arm دی. my thumb ویل کېږي غټې ګوتې ته. دغه ته غټې ګوتې ته څه شی ویل کېږي؟ thumb. my finger زما ګوته. finger ګوتې ته ویل کېږي. صحیح ده، هغه چې بیا هره ګوته وي. بیا small finger او middle finger او دا ورسره تاسې کارولی شي چې مثال منځنۍ ګوته، وړه ګوته او غټه ګوته داسې ورسره کولی شي استعمال کړئ. my hand زما لاس. یعنې مکمل لاس دغه پنجې ته څه شی ویل کېږي؟ hand. صحیح ده. همدارنګه د هند او د ارم ترمنځ باید تاسې فرق وکړئ. هند چې دی دغه لاس ته ویل کېږي، پنجې ته، او د ارم چې دی د مټ ته ویل کېږي. صحیح ده. بل چې دی 5 نمبر کې موږ سره لیګ دی. صحیح ده. لیګ دغه مکمل خپې ته ویل کېږي یا دغه پونډۍ ته ویل کېږي. صحیح ده. لیګ، my leg. او my knee یعنی زما زنګون. نی څه ته وایي؟ دقې د زنګانه سترګې ته ویل کېږي. my knee. my foot زما خپه. فوټ او د لیګ ترمنځ فرق دا دی چې فوټ دغه پنجې ته وایي، دا کومه د خپې پنجه چې دي ته فوټ ویل کېږي، او لیګ د مکمل خپې ته یا ورونو ته څوک وایي، څوک ورته د پونډۍ وایي، دغې ساحې ته ویل کېږي. صحیح ده. شو څه ته ویل کېږي؟ بوټ ته ویل کېږي. my shoe زما بوټ. صحیح ده. همدارنګه my ورسره په څنګ کې your. my معنا ده چې زما او د your معنا ده چې ستا، او دواړه موږ سره پوزیټیو پروناون دي، د ملکي ضمیرونه دي. صحیح ده. this is my head. دا ماشوم وایي چې دا زما سر دی. that is my head. دا زما سر دی. head څه ته وایي؟ سر ته ویل کېږي. خپل سر ته یې اشاره کړې ده. دا وایي yes that is your head. او دا ستا سر دی. صحیح ده. یعنی your معنا ستا. دا هلک دې ته وایي چې هو دا ستا سر دی. that is my hair. دا زما څه دی؟ ویښته دي. hair څه ته وایي؟ ویښتو ته. this is my hair. yes that is your hair. دا ستا ویښته دي. صحیح ده. دا جلکی ورته وایي چې هو دا ستا ویښته دي. this is my knee. This is my neck.
neck څه ته ویل کېږي غاړې ته صحیح ده this is my neck دا زما غاړه ده دا ورته وایي yes هو that is your neck دا ستا غاړه ده read aloud sh ان تاسې ولولئ په لوړ اواز سره sh صحیح ده دلته نه دي راغلي خو دا sh چې موږ دې سره واچو شیپ ترې جوړېږي چې کښتۍ ته ویلی کېږي شاپ ترې جوړېږي چې دوکان ته ویلی کېږي شرټ ترې جوړېږي چې کمیس ته ویلی کېږي همدارنګه شو چې بوټ ته ویلی کېږي همدارنګه شي یو ضمیر دی چې د ښځینه دپاره استعمالیږي هغه همدارنګه په آخر کې که چېرته دې ته واچول شي فش صحیح ده فش څه ته ویلی کېږي ماهي ته که چیرې د اف آی څخه وروسته اس واچو فش د دې څخه مخکې شي د دې څخه مخکې شو د دې څخه مخکې شرټ او له او پی څخه مخکې شاپ او د دې څخه مخکې فش وبخئ شپ صحیح ده دغه اس اچ دلته نه دی راغلی صحیح ده که نه دغسې تاسې کولی شئ چې استعمال یې کوئ دا و زموږ د نن ورځې دا هر څه الله دې وکړئ چې تاسې ترې یو څه زده کړي وي او تاسې پوه شوي یاست ویډیو مخکې شیر کړئ تر څو نور هیوادوال هم زموږ وکولی شي چې په اسانۍ سره د انګلیش لنګویج زده کړي تر څو نور هیوادوالو ته هم ورسیږي ښه ده او باد اوسئ مننه